بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز. په دې ویډیو کې به موږ د چپټر نمبر 9 د کلاس 5th انګلیش چپټر نمبر 9 چې دغه به موږ سټډي کوو. په دې کې اولنې د موږ سره راځي چې پروناون must be agree with the its antecedent and number and gender. وی پروناون چې دی د خپل antecedent سره agree په نمبر کې او په جندر کې. ټیک شو. که پلورل پروناون چې دی هغه پلورل pronoun replace as plural noun. ٹھیک شو. a singular pronoun replace singular noun. ٹھیک شو. که noun زموږ سره plural نو pronoun چې دی به زموږ سره plurally. که noun چې دی زموږ سره singular نو pronoun چې دی هغه هم په هغه sentence کې په next sentence کې بعد زموږ سره singular use کیږي. ٹھیک شو. a masculine pronoun چې دی هغه به replace by masculine noun او feminine چې دی دا ټولې خبرې چې دی که چېرې په اوله کې زموږ سره راغلی singular noun د دې pronoun چې دی هغه به singular use کیږي. که pronoun زموږ سره plural راغلی نو د دې pronoun چې دی هغه به plural use کیږي. که noun چې دی زموږ سره feminine راغلی نو د هغې pronoun چې دی هغه به هم feminine او که noun زموږ سره masculine راغلی نو هغه د هغې څه شی د هغې pronoun چې دی هغه به هم masculine use کیږي. لکه موږ وایو چې I bought a book. ټیک شو. I bought a book. دا چې دی book چې دی دا زموږ سره یو دی نو د دې مطلب دا دی چې د دې پسې چې کوم د book دپاره چې موږ کوم pronoun use کوو چې هغه هم زموږ سره singular وي. دا چې دی زموږ سره singular use شو نو دا هم پکار ده چې زموږ سره singular وي. ټیک شو. پاکستانی soldier چې دی دا زموږ سره جمع راغلی دی نو پکار دا ده چې په دې پسې چې کوم pronoun راځي هغه هم په جمع کې راشي. ټیک شو. بل چې دی احمد is my neighbor. احمد چې دی دا زموږ سره singular راغلی. ټیک شو. څه شی راغلی singular نو پکار ده چې د دې دپاره چې کوم pronoun نشي نو هغه زموږ سره singular یا my mother is very caring. نو mother چې دا زموږ سره singular راغلی دا او چې پکار ده چې د دې دپاره کم دغه راځي کم pronoun هغه هم زموږ سره singular راشي. نو د دې خبرې دا مطلب شو چې pronoun چې دی هغه به antecedent سره agreement وي د هغه به agree. ټیک شو. pronoun antecedent agreement دی ته وایي. ټیک شو. بل زموږ سره راځي we use not with be. not چې دی دا به موږ د be سره یوز کوو د do سره به یوز کوو and د have سره به یوز کوو. ټیک شو. as helping verb to show their negative form. چې کله موږ د دې negative form شو کوو نو په هغې کې د be do او د have سره به موږ څه شی یوز کوو not به یوز کوو. لکه موږ وایو که نه د be سره موږ څنګه یوز کوو چې راپې is not. د بی سره موږ څه د ایز چې دی دا زموږ سره فارم دی د بی. ټیک شو. یا آر چې دی نو دا زموږ سره فارم دی د څه شي د بی. یا واز چې دی نو دا هم زموږ سره څه شی دی د بی فارم دی. نو موږ وایو چې ناټ چې دی نو د دې نه پس یوز شو. ټیک شو. د دې په نیګیټیو سینټنس کې یا په دې کې زموږ سره د نه واز نه پس چې دی نو هغه ناټ یوز شو. یا ډو موږ وایو. ټیک شو. د ډو چې دی زموږ سره فارم دی یا ډو یا ډیډ یا ډز. ټیک شو. ډو ډیډ ډز چې دی دا زموږ سره د ډو فارمز دی نو د دې نه پس چې دی ډو ناټ یا ډیډ ناټ یا ډو ناټ. ټیک شو. موږ وایو چې د دې نه پس به موږ ناټ یوز کوو په کوم سینټنس کې چې کله موږ د دې نیګیټیو فارم جوړو نیګیټیو سینټنس جوړو. بل زموږ سره راځي هاو. هاو چې دی د دې فارم چې دی زموږ سره هیز دی بل هاو دی او هیډ دی. ټیک شو. نو د دې نه پس چې دی نه موږ څه شی یوز کوو د دې نه پس به موږ ناټ یوز کوو چې کله موږ د دې نیګیټیو سینټنس جوړو. ټیک شو. دا زموږ سره چې کله موږ د بی ډو هاو د هغې نیګیټیو سینټنس جوړو د هغې نه وروسته به موږ څه شی لګوو ناټ به لګوو. بل زموږ سره راځي ماډلز چې دی هغه ایکسپریس د ګرامټیکل موډ اف موډل چې دی نو زموږ سره د ګرامټیکل موډ اف ورب څه کوي هغه موږ ته ایکسپریس کوي. وایي they are used to express ability یا possibility یا ask permission یا express doubt یا prohibition. ټیک شو. دا ټول څیزونه چې دي دا به زموږ سره ماډل چې دی هغه به ایکسپریس کوي. ټیک شو. لکه موږ وایو ټیک شو دا زموږ سره یو کین او کین ناټ چې دی نو دا زموږ سره یا می او می ناټ چې دی نو دا زموږ سره ماډلز دي. ټیک شو. ماډل کین چې دی نو دا زموږ سره پرمیشن دغه کوي څه شي پرمیشن چې یاره زه دا کار کولی شم یا دا نشم کولی شم یا نشم. یا می او می ناټ چې دی نو دا هم زموږ سره څه دغه کوي دا زموږ سره ایبیلیټي پاسیبیلیټي یا پرمیشن یا ډاوټ چې دی او یا پروهیبیشن دا ټول څیزونه چې دی نو دا زموږ سره دا ماډلز دي. یو خو اولنی وپېژنئ چې ماډلز موږ څه ته وایو. ماډل چې دی هغه موږ کین ته یا کین ناټ ته یا می ته یا می ناټ ته موږ څه شی وایو ماډلز ورته وایو. دا به یوز کېږي د څه دپاره د دې څیزونو دپاره چې ایبیلیټي یاره چې یو څیز څه کولی شم پاسیبیلیټي چې یاره د دې څیز پاسیبیلیټي شته یا پرمیشن چې یاره د یو څیز ته اجازت غواړي یا ایکسپریس ډاوټ شک
شک پکې ته ایکسپریس کې یا پروهیبیشن. ټیک شو. نو دا ټول چې دي زموږ سره اول خو ماډلز موږ وپېژند، بل چې دی د هغې موږ یوز وپېژند چې دا څیزونه په دې کې موږ څه کوو ایکسپریس کوو. بل زموږ سره راځي ایډورب آف ټایم. ایډورب آف ټایم ټیل اس وین ان ایکشن، وایي کله وین ان ایکشن هیپن بټ آلسو فار هاو لانګ اینډ هاو often. ټیک شو. یو کار کله وشو، څومره اوږد ټایم کې وشو او څومره آزاد وشو. ټیک شو. نو دا به موږ ایډورب آف ټایم به دا موږ ته ښیي. ټیک شو. بل زموږ سره راځي ایډورب آف پلیس، به موږ ته ښیي ټیل اس ویر ان ایکشن. دا زموږ سره کله وشو او څومره ټایم یې واخیستو او دا به زموږ سره په کوم ځای کې دا کار وشو. ټیک شو. په کوم ځای کې کار وشو نو هغه به زموږ سره څه شي ایډورب آف پلیس او کله وشو نو هغه زموږ سره ایډورب آف ټایم راغی. ټیک شو. لکه اوس موږ وایو چې علي ویل کال یو لیټر، علي به تا ته وروسته کال وکړي. وروسته چې دی نو دا زموږ سره ایډورب څه شو ایډورب اپ ټایم شو. هی از پوټینګ هیز ټوای انساید، انساید چې دی نو دا زموږ سره ایډورب اپ پلیس شو. ټیک شو. ایډورب اپ پلیس او بل زموږ سره ایډورب اپ ټایم. آی سا سنا ټوډے، ټوډے چې دی نو دا زموږ سره ایډورب اپ ټایم شو. هیرا لیو نیر، نیر چې دی نو دا زموږ سره ایډورب اپ پلیس شو. یا پلیز شیر هیر، سیټ هیر، هیر چې دی نو دا هم زموږ سره ایډورب اپ پلیس شو. ټیک شو. نو دا زموږ سره ایډورب اپ پلیس یا ایډورب اپ ټایم. ټیک شو. دا موږ وپېژندو. بل زموږ سره راځي وی یوز ا فول سټاپ ټو مارک ابریویشن. ابریویشن چې دی هغه موږ شارټ لفظ ته وایو، مخفف ته موږ څه شی ابریویشن وایو، یو لفظ دی د هغې موږ شارټ فارم دغه کو، شارټ فارم موږ شارټ فارم ته چینج کړو، هغې ته موږ ابریویشن وایو. د هغې نه وروسته به وایو موږ خامخا څه شی لګو، دا فول سټاپ خامخا لګو. لکه موږ په دې سنټنس کې کیپ چې دی د دې نه وروسته موږ څه شی فول سټاپ یوز کړی دی او دا موږ سره د کیپټن چې دی د هغې ابریویشن دی. ډیپ چې دی نو په دې کې موږ وروسته فول سټاپ یوز کړی دی. د ډپارټمنټ چې دی نو هغه ابریویشن دی. جی او وی ټي چې دی د هغې نه پس موږ فول سټاپ یوز کړی دی، دا څه شی دی ابریویشن دی. د ګورنمنټ ایل ټي ډي چې دی دا د لیمیټډ، د دې نه پس چې دی موږ فول سټاپ یوز کړی. اپراکس چې دی نو د دې نه اپراکسیمیټري دپاره څه کېږي یوز کېږي، د هغې شارټ فارم دی. او د هغې نه پس چې دی نه موږ څه شی یوز کړی دی، فول سټاپ چې دی هغه موږ یوز کړی دی. نو دا هم زموږ سره یو یوز شو د څه شي د فول سټاپ یو یوز شو. ټیک شو. دا زموږ سره د چپټر نمبر 9 د کلاس 5 چپټر نمبر 9 د هغې ټوټل ګرامر انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به موږ د چپټر نمبر 10 ویډیو چې دی هغه به سټارټ کوو. زموږ سره اوسئ. د الله په امان.